د متحده عرب اماراتونو د پاکستان مرکزی بینک د یو رپورت تر مخه د جولای میاشت په سرمایه لګلو کې یو دیر فیصد کمواله راغلی. تیر مالی کال جولای کې د عرب اماراتونو 315.1 میلیونه ډالر سرمایه لګل شوی و، کوم چې د مالی کال 2022 دغه میاشت کې 455.9 میلیونه ډالر و. مسافر وی او ویډیو ته وویل چې زما عمر دلته تیر شو، د لس کاله مخکې په پرتلا اوس د پاکستان خرچې ډېرې سوا شوي، او مسافر هسې هم دغه کوي چې کورونو ته پیسې برابر کړي، خو معلومی گینا دغه پیسې چرته دي. ډیمانډ ډېر کوي هغه ټایم کې مونږ چې 45,000 دا ټول کور بسارا و چې هم لیږلی، او درهم و ریټ هم کم و. هغه ټایم کې بس برکت زیات و، 650 به تقریبا 1,000 روپۍ جوړې دي، نو الحمدلله د 45,000 سره به ګزاره کېده. اوس خو تقریبا د لاکونو خبره ده، د میاشتې تقریبا 1,30,000 د ورکوټه نه ورکوټه کورې ولې چې د پاکستان مرکزی بینک دغه رپورټ زیاتوي چې د دوبۍ نه 244.1 میلیونه ډالره، د ابي دوبۍ نه 68.1 میلیونه ډالره، د شارجه نه 2.6 میلیونه ډالره، رسول خیمه، اجمان، فجیره او ام الکوین نه 1.2 میلیونه ډالره سرمایه پاکستان ته لیږلی شوی. د پاکستان سرکاري رسنیو سره کارکوونکي او خبریال پی او ویډیو ته وویل چې د عرب اماراتو نه په قانوني توګه پیسې لیږلو کې د کموالي علت د هونډی او بینک نرخونو کې پر ګڼي. د بد مرغه په پاکستان کې پیسې د زیاتېدو په ځای کمیږي لګیا دي، او څومره چې کاروباریان دي هیواد نه پیسې بهر ته اړوي، هیواد نه خلک بهر ته روان دي، جایدادونه اخیستل بندیږي ځکه چې نوي انویسټر ته سهولتونه نه ورکول کیږي. دغه رپورټ زیاتوي چې د سعودي عرب نه هم پاکستان ته 14% کمه سرمایه لیږلی شوې. د قطر، بحرین، کویت، عمان نه 238.3 میلیونه ډالره سرمایه لیږلی شوې، کوم چې د کموالي ښکار شوې، او جولای 2022 کې دا 280.6 میلیونه ډالره وه. مسافر وی او ویډیو ته خبر ورکوي چې په سرمایه لیږلو کې د کموالي علتونه د پاکستان حکومت لخوا رامخته کیږي، نو ځکه عام خلک خپلې پادې ته ګوري او داسې د ملک اقتصاد د شخصي کاروبار په وجه اغېزمن کیږي. عرفان وحدت، وی او ویډیو، UAE.